ګران ملګرو دی وخت موږ نو شرکین کې موجود دی او موږ سره احد خان موجود دی اينه به تاسو کو احد خان ستاسو امایتي افتیا امیدوار چې کوم خالد خان ستاسو سره فل سپورټ او هغه لا په کامیاب کو د حکومتي مشينډري د خلاف او دغه به وجود هم د خالد خان ګټه سویل غوړی جی بسم الله الرحمن الرحیم اول پر ستاسو شکریا ادا کوم او خالد او د توفیل دوړ وګټل او خالد سره زما د حمایت او د دې ژوند خبره نه دي خالد سره زما ضرور ولي تعلق دی چې کوم خالد ما سره ډیر مضبوط ویلاړو نو ان شاء الله د سره د پینل سره موږ کلک ویلاړو ګټه بیلات راځي الیکشن کې خطر ته شی بوتل پکاري او خالد مخکې هم خدمت کړی دی د دې علاقو د کین تاجرانو همیشه خدمت کړی دی اوس به هم کوي او چې څه زمونږ لایقي مخکې هم خالد زمونږ بغیر هم کړی دی انشاءالله بیا به هم کوي او دا ګټه صرف وګوره حکومت تاسو ته ښه پته ده چې صرف دا نه چې په دې خالد خلاف هغه مین زور خالد و او خالد خلاف غی هر حد ته لاړ دې حد پوری چې تاجرانو دکاندارانو ته چې کوم د خلکو پلازو دي پلازی دي هغه خلکو ته باقاعده دکاندارانو ته دمکیانې ورکړې شوې دي چې که ووټ مو خالد ته واچولو نو مونږ به د پلازی نه وباسو هغې نه باوجود خالد او توفیل له دواړو ګټلې ده انشاءالله دا یو ښه طرف ته به ځي او دا د نوخار ګټه ده او خالد د نوخار بچی دی او نور خالد تا لپاره زه څه ووایم ما لپاره ما سره خو هغه الفاظ نشته چې زه لپاره ووایم توفیل له تا لپاره او دا زمونږ ټولو ګټه فخر دی زمونږ مهرباني ګرانو ملګرو تاسو احد خان خبرې وړې دي دا تاسو قطعي شي نوخار په شوبره چوک کې ولاړ یو او د انجمن تاجران چې کوم د صدارت هغه الیکشن وو هغه خالد خان افریدي وګټلو یو سیکنډ اجازه راشه راشه دا زمونږ یو ورور دی زما دی د الیکشن په لږ ووټونو ویلو خو ما لپاره دی بیا هم هر څه دی بالکل بالکل.